In the name of Allah, the most merciful and compassionate, respected student, Assalamu alaikum. Let me thanks God Almighty Allah for being healthy and fine, all of us. May all we are protected from all sort of disaster of this world. Grana mahasirino izzatmando Allah ki chistaso sihatmando khushala ژوند ولرئ او ستاسو د کامیابی په هیله یم. راځو موږ د چاپیریال د روغتیا نه هم درس ته چې هغه effects of tobacco smoking on health زموږ او تاسو په صحت باندې د سیګریټ کولو یا تمباکو کولو څه تاثیرات دي دا چې تاسو پوهیږئ. زموږ او تاسو ډیری ځوانان د دې څخه د یو فیشن او د یو مستی او د یو تفریح په شکل ورنه استفاده کوي چې دا شاید د یو انسان تر فکر او تر خیاله پورې تر همدغه ځای پورې وی چې د موقت شکل سره د وخت نه د لذت اخلي، کوم نه چې د په دغه وخت کې د ژوندۍ د وجدي پکې ژوند تیروي. دغه فیشنز او دغه ساتيري یو لامل ځان ګرځوي. خدا په اوږد حالت کې په اوږد عمر کې انسان ته ډېری بدبختی او ډېری ناخواله رامنځته کوي. نو په دې اساس په ټولنیزو مشکلاتو په کتو سره زموږ او تاسو په محیط یا روغتیايي چاپیریال کې ډېر ځوانان د دې مصیبتونو د دې آفتونو سره مخ دي. نو ځکه مو دا موضوع په دلته مهمه وګڼله تر څو په دې باندې موږ بحث وکړو چې زموږ او تاسو ځوانان د دې نه باخبره اوسي او ستاسو مسؤلیت بدوي چې دغه میسج او پیغام بیا تر نورو هیوادوالو تر نورو کورنیو غړو او خپلوانو پورې ورسوي تر څو هغوی د دې د بدبختیو نه باخبره اوسیږي او د دې ته د ورنږدې کېدلو کوم میلان هم پیدا نشي ورته. نو په دې اساس زموږ او تاسو د effects of tobacco smoking on health باندې خبره کوو. دا چې خپل تمباکو یا tobacco د چې what is tobacco it is a process from the level of Nicotiana tobaccums. په خپل دا یو قسم بوډۍ چې د Nicotiana tobaccum په نوم باندې یادېږي د دې نه پروسس کېږي د دې نه دا منځته راځي. Nicotine is the most familiar constituent of tobacco. د تمباکو یو ډېر پیژندل شوی ترکیب چې دا نیکوټین دی او نیکوټین تاسو پوهیږئ چې انسان ته نشه ذهن آرامول موقت شکل سره دغه د انسان اعصابو ته یو قسم تسکین ورکوي چې دغه تسکین سره انسان ته یو په دې شکل سره یو لذت اخلي او د دې لذت سره سره د انسان دې ته میلان پیدا کوي چې همیشه د نیکوټین استفاده وکړي. بشکل د انسان سره احتیاط شي بدون د دنه بیا د ته ژوند ډیر مشکل شي. نو په دې اساس باید موږ کوشش وکړو چې دې څخه جلوګیری وکړو چې د موقت تسکین لپاره موږ او تاسو د ټولو عمر تسکین د لاسه ورنکړو. When burned, about 40,000 chemical substances are released and carried in the smoke. کچې ته دغه تمباکو وسوځول شي تقریبا 4,000 کیمیاوي عنصر له دې څخه ازادېږي او هوا ته ځي د دود په شکل سره. تمباکو پروډکټس موږ سره تمباکو چې کوم تولیدات دي دا په کوم شکل سره موږ ته مارکیټ ته راځي چې په خپل سیګریټس دي سیګارز دي چې contain 23 poisons and 43 carcinogens. چې سیګار کې بیا تقریبا 23 قسمه زهر لرونکي مادې پکې دي، همداسې 43 پکې کارسینوجن دي. Bedis small hand rolled flavored cigarette contain 3 times more carbon dioxide and nicotine and 5 times more than cigarettes. Bedis موږ سره یو بل همشکله د سیګریټ یو قسم نوع ده چې په دې کې بیا نیکوټین او نظر عادي سیګریټ ته 3 چنده پکې زیات دي چې دا بیا د سیګریټ نه هم ډېر خطرناک دي. بل موږ سره سموکلیس تمباکو دي، هغه چې دود نه کوي هغه تمباکو موږ هم لرو. د موږ چیوینګ تمباکو وایي چې هغه ژوول کېږي. ډپینګ تمباکوس او سنف دی په خپله. دغه انواع د تمباکو موږ سره چې دي چیوینګ تمباکو ډپینګ تمباکو سنف چې دا خپله دود نه تولیدوي.
what is in cigarette smoke په خپل د سیګریټ په دود کې موږ سره چې دی ټار دی black sticky substance used to pave roads نیکوټین دی پکې انسیکټیساید carbon monoxide پکې دی car exhaust acetone پکې دی fingernail polish remover دی ammonia دی toilet cleaners cadmium دی used batteries ethanol دی alcohol arsenic rat poisons butane lighter fluids یعنی تاسو ګورئ ټار نیکوټین کاربن مونوکساید اسیټون امونیا کډمم ایتانول ارسنیک او بیوټین چې دا ټول زهري مواد دي مثلا نیکوټین دي د حشراتو وژلو لپاره دي دا موږ په دې سیګریټ کې اچولې وي ټار دي مثلا همدارنګه موږ سره اسیټین دي چې اسیټین موږ تاسو د نوکانو د پالش په خاطر چې نوکان په صفا کو پالش کوي چې دا دومره زهري مواد دي چې د نوکان صفاواله په منځ راځي ترګن د انسان بدن ته به څومره تخریب رسوي همداسې امونیا دی موږ سره چې دا معمولا موږ د بدرفتو د تشنابونو د وینځلو لپاره د صفایي لپاره موږ استفاده کوو دا هم په سیګریټ کې استفاده کیږي کډمیم دی په خپل د بطریو او برقي سامانالاتو کې استفاده کیږي همدارنګه ایتانول دی الکول دی همدارنګه ارسنیک دی چې ریډ پویزن دی د موږکانو د لپاره چې کوم زهر دی هغه ارسنیک دی نو تاسو ګورئ دا ټول په دې سیګریټ کې شتون لري نو کله چې سړی سیګریټ څکوي نو دا ټول زهر دی چې د بدن ته داخلي نو طبعا دا به د ډېرو مشکلاتو باعث کیږي what is your poisons ستاسو زهر څه دی سیګریټ دی when you make you inhale up to 4000 chemicals including these poison نو کلم چې تاسو تنفس کوئ تاسو په تنفس کولو سره تقریبا 4000 کیمیاوي زهري مواد تاسو بدن ته داخلوي it is enough to make you sick very quick نو طبعا دا به تاسو ډېر په اسانۍ سره تاسو دا مریضولی شي مثلا اسیټون دی موږ سره همداسې موږ سره میتانول دی پایرین دی موږ سره کډمیم دی بنزوپارپایرین دی وینایل کلوراید دی امونیا ده हाइड्रोजन साइनाइड दी टोलिन दी पकी आर्सेनिक दी फिनोल दी ब्यूटीन दी डीडीटी इंसेक्टिसाइड्स दी دا ټول هغه زهري مواد دي کوم مونږ چې په ګل ژوند کې د نورو مشکل د نورو حشرات او د نورو جراثیمونو د وژنو لپاره پکې استفاده کوو هغه ټول په دې سیګریټ کې شتون لري نو دا تاسو چې کله دغه تاسو چې کله سیګریټس کوئ تمباکوس کوئ چرس کوئ حشیش کوئ نو دې سره تاسو بدن ته ننوځي نو په دې خطر سره دا یو نو مشکلات زیات ایجادوي بدن ته همدارنګه موږ سره بل ویلې شو چې what is in cigar smoke په خپل موږ سره په سیګریټ په دود کې څه دي The cigarette په دود کې موږ سره cigarette smoke contain more than 4000 chemical including these تقریبا 4000 کیمیاوي مواد شتون لري چې د دې په سره موږ سره چې دی هغه په خپل چې یو د هغو د جملو څخه موږ تاسو ویلی شو چې دغه دي مثلا بنزول دی بیټا دی کډمیم دی کرسین دی ډبرینز اسیډین دی نیکول دی دا ټول هغه سیزونه دي کوم چې په سیګریټ کې شتون لري چې کانسر د سرطان باعث کیږي میټلز دی همدارنګه ادر کیمیکلز دي موږ سره یعنی دا ټول هغه کیمیکلز یا کیمیاوي مواد چې په سیګریټ په دود کې شتون لري او دا کوم تاسو کو نو طبعا موږ د ډیرو مشکلات سره مخ کیږي نو طبعا موږ دغه چې دا په ژوند کې د نورو مشکلاتو د رفع کولو لپاره موږ تاسو د نه استفاده کوو ولې کچې د موږ د سیګریټ په حالت کې د استفاده وکړو طبعا موږ تاسو په ژوند کې بدبختۍ په خپل واړو همدارنګه consequence of tobacco use څوک د تمباکو څخه استفاده کوي نو د عواقب به شي consequence به شي تقریبا د سیګریټ د سکولو څخه په کال کې 400,000 انسانان خپل ژوند له لاسه ورکړي اکسیډنټ په ترافیکي حادثاتو کې موږ سره 490,000 انسانان هر کال په لاس ورکړي ژوند له لاسه ورکړي همداسې سیکنډ سموک هند سموک
اته درځګر انسان چې هغه د خپل ژوند د لاس ورکړي نه سیکنډ هند سموک دي ته وایي چې په خپل نس کې بلکې د هغه چې سکی د هغوی دود چې کش کوي الکول 15,000 ایچ آی وی ایډز نه تقریبا 2,600 او 1,000 کسان په ژوند کې د خپل خودکشي کوي هوموساید قتل وجنه 1,000 کسان او ډرګز هغه چې مخدره مواد استفاده کوي تقریبا 16,200 یعنی دا هغه احصایه ده د کوم په اساس باندې چې انسانان په ژوند کې خپل ژوند د لاس ورکوي په نړۍ په سطح باندې که تاسو وګورئ په دې ټولو کې موږ سره سموکینګ یا خپل د سیګریټ څکولو د دې هغه ګراف ډېر لوړ دی. Tobacco smoke as an indoor pollutants. Tobacco smoke is both indoor and outdoor pollutant, but indoor health effects are more of the concern because it cannot be easily diluted. Effects on health depends on following factors: number of smokers in room and home, quantity of cigarette use per day, air conditioning system, air circulation of room and area, frequency and duration of exposure, age, physical health, immunity system and sex of exposed person, ambient air quality in presence of other pollutants. بخاطر سیگرت کشی که با سیگرت رو میکشیم یک نوع از اندور پلوتن یعنی یک نوع آلودگی هایی که در داخل خانه ما را ایجاد میکنیم تاثیرات زیاد بالای صحت ما و شما داره. این تاثیرات زیاد بالای مربوط می شود که چقدر سموکرز یا چقدر کسایی که سیگرت میکشن ما در خانه اتاق داریم همین قسم چه مقدار سیگرت ما در روز مثلا استفاده میکنیم. سیستم هوا یا مثلا سیستم اگزاس ایر کندیشنینگ سیستم ما در اتاق در خانه ما جایی که زندگی میکنیم چه قسم است و چه مقدار ما شما اکسپوژر داریم با بیرون محیط بیرونی همین قسم عمر انسان صحت فیزیکی انسان مثلا سیستم دفاعی انسان و این هم مربوط به تاثیرات صحت می باشد. So these are all the tobacco smokes as an indoor pollutant, so it also affects a majority of the peoples based on their activities. So environmental tobacco smoke is also known as second-hand smoke, mainstream smoke drawn through tobacco while inhaling, side stream smoke from the burning end of a cigarette or exhaled by a smoker, involuntary passive smoker breathe smoke from someone else's smoking product. 9 out of 10 non-smoking Americans are exposed to ETS. So ETS environmental tobacco smokes की नौमी दोमी तालीम की दस्ते कसोई की सिगरेट रोमेगशा असलन mainstream سینمی هستند که ما وقتی که سیگرت کسی را میکشه اما شخصی که خودش سیگرت میکشه او را انهل میکنه یعنی دود سیگرت را تیر میکنه مثلا تنفس میکنه. ساید استریم باز کسایی که افرادی که نزدیک به سموکر نزدیک باشد اما سیگرت را خودش اگزل میکند. اما قسم involuntary passive smoker کسایی که نزدیک به کسی که سیگرت میکشه بارها نزدیک باشد که معمولا از 9 دانه از مثلا تقریبا از 9 نفرشان در امریکا که هستند نان سموکینگ است که یا بسیاری مردمشان که هستند ای بسیار اکسپوز هستند به ETS یعنی environmental tobacco smokes. Health effects of smoking. اگر کسای سیگرت میکشه چی تاثیرات بد بالای صحتشان دارد؟ Mortality male and female smoker lose an average of 13 to 2% and 14 to 5% years of life respectively. مرگ و میر در طبقه و ذکور و اناث به شکل اوسط 12.2 میبخشین 13.2 و 14.2 5% که اصلا زندگی خود متناسب از دست میده.
cancer, particularly lung, mouth, kidney, breast. کسایی که سیگرت میشن سرطان ششها، سرطان دهن، سرطان گرده و سرطان پستان یا ثدیها پیدا میکند. پلمونر دیزیز، امراض تنفسی پیدا میکند. کاردیوواسکولار دیزیز، امراض قلبی پیدا میکند. اورال دیزیز، امراض دهن پیدا میکند. بر infections in influenza، انتانات و انفلوئنزا را پیدا میکند. سایکولوژیکال، مشکلات روانی پیدا میکنن. in other امیه تاثیرات کشیدن سیگرت هستند. اگر ما خلاصا بگوییم در اینجا از سر تا به پا چی تاثیراتی دارد؟ brain and mental effects، بالای دماغ ما سیگرت کشیدن تی تاثیر دارد. استروک، فلج دماغی پیدا میکند. ادکشن، ما معتاد میشیم. altered brain chemistry، ساختمان کیمیایی دماغ ما شما را از بین میبرد. anxiety about harm caused by smoking، و یک نوع اضطراب و تشویش و اندیشه برای ما پیدا میکند. همچنان مشکلاتی که ایجاد میشود و تاثیرات بد دارد بالای چشمای ما. eye stings، water in blank mode. eye stings، در چشمای ما یک چیزی مثل آب باری در پیش روی ما او پیدا میشود. فکر میکنیم که در پیش روی ما دانه آب در پیش روی ما هستند، گردش میکند. macular degenerations، cataracts پیدا میکند. خویی در چشم همه قسم در نوز کی هستند چی تاثیراتی بد پیدا میکنند. less smells of sense، حس بویایی را از دست میتیم. در امراض تایروید، غده تایروید که هستند، تایروید امراض تایروید پیدا میکند. تایروید دیزیز، گریویس دیزیز، همه قسم مشکلاتی که در جلد پیدا میکند. wrinkles، چملکی پیدا میشود. پریمچور ایجینگ، پیش از وقت ما شما عمر پیر میشیم. همچنان تیت، دندانهای ما که هستند. discoloration in strengths، رنگ دندانهای ما مثلا خراب میشود. پلاک، طاعون تکلیف پیدا میکنیم. لوز تیت، دندانها را دست میتیم. گم دیزیز که جنجیوایتس برش میگه. امراض بیره برش میگیم یا امراض د ووري مرزونه پیدا کوي. نو دا د سیګریټ سکولو دغه ټول دغه تاوانونه دي. نو چې موږ دومره تاوانونه سره مخ کېږو نو ولې د دې پدیدې څخه او د دې شومې ناوړې چیز نه استفاده وکړو. هیلث افیکټس همدا و چې موږ تاسو چې په خلو د ستوني تکلیفونه پیدا کوي، چې هلته کینسر اف لیب، د شونډو سرطان پیدا کوي، د خولې سرطان پیدا کوي، د ستوني سرطان پیدا کوي، همداسې کینسر اف اسوفیګس، د مرۍ سرطان پیدا کوي. سور تروټ، مرۍ به مو خوږېږي. ریډیوس سینس اف ټیسټ، ذایقه حس مو کمیږي. بریت سمیل اف سموک، همیشه به موږ د دود احساس کوو. هینډز، په لاسونو کې موږ هم یو مشکلات پیدا کوي. پور سرکولیشن، کولډ فنګر، د وینې جریان به لاسونو ته صحیح نه وي. پریفرل واسکولر ډیزیز او ټار سټین فنګرز، دا په لاسونو کې پیدا کېږي. همدارنګه ریسپایریټري رنګز، په تنفسي سیستم کې، په ششونو کې یا په سږو کې سږو تکلیف پیدا کوي. هلته موږ سره لنګ کینسر، د سږو سرطان، کرونیک برونکایټس، امفایما، کافین سپوټم، شارټنس اف بریث، تنفس تنګي شوه. کولډز ان فلو، زکام نزله شوه. نمونیا، سینه بغل شو. استما، ساه شوه. کمپلیکیټ تبرکلوسیس او هم تبرکلوز، دا ټول د سیګریټ څکولو څخه پیدا کېږي. هارت، د دماغ د زړه امراض هم پیدا کوي چې هارم بلاکس اینڈ ویکن ارټریز، موږ د شریانونو او وریدونه بلاک کوي. دغه جریان د وینې پکې خرابېږي. هارت اٹیک او د زړه دوره په دې انسانانو کې پیدا کېږي. همدارنګه تاسو په دې سږو کې وګورئ، دلته موږ سره سږو کې انفایزیما پیدا شوې ده. هیلتي لنګ، دا مثلا موږ سره هیلتي لنګ ده، یعنې صحتمند سږي دي. بیا هغه سږي چې انفایزیماټیک شوي دي، دا انفایزیماټیک سږي دي، دا نورمال دي، دا غیر نورمال دي. نو په انفایزیما کې موږ سره چې دا شارټنس اف بریث پیدا کېږي. کرونیک کاف، مزمنه ټوخی لرو، ویزینګ لرو، انگزایټي لرو، ویټ لاس، اضطراب او تشویش موږ ته پیدا کېږي. او مطلب بدن به وزن د لاسه ورکو. انکل، فیټ اینډ لیګ سویلینګ، پښې او پوندې او دا به زموږ تاسو پړسېږي. او فټیک، د خستګۍ احساس به کوو. دا د امفایزیما علائم دي چې دغه امفایزیما خپله
د سیګریټ د سکلو څخه د وجه نه پیدا کیږي. همدارنګه زموږ تاسو په ځیګر کې مشکلات پیدا کیږي چې د ځیګر کې سرطان پیدا کیږي. همدارنګه زموږ ګیډې سرطان، ابډومن مشکلات پیدا کیږي، سټمک اینڈ ډونل ارسر د کولمو د معدې مشکل پیدا کیږي، کینسر اف سټمک، پنکریاس اینڈ کولون، بل د سګو د ګوندو او بخې د معدې او د پنکریاس او د غټو کولمو د وړو کولمو سرطان پیدا کیږي. همدارنګه کډنی بلډرز موږ تاسو پښتورګي کې هم د سیګریټ سکل ډیر تاوان ورته رسي. مثلا کډنی کانسر، د پښتورګو سرطان، د مثانې سرطان، بلډر کانسر ته هم د سي پاړو کې مشکلات پیدا کوي، اوسټیوپروسس، فراکچر. همدارنګه سپاین زموږ تاسو د مولا د تیر چې کوم د الته مشکلات پیدا کوي، ډیجنریشن، ډیسک پرولپس دی، هم د سي میل پروډکشنز، سپرم ډیفورمیټي، ریډیوس نمبر، زموږ تاسو په جنسي مشکل په سیستم باندې هم مشکل پیدا کوي چې سپرم شکل خرابېږي او تعداد هم کمیږي. انفرټیلیټي، اقامت پیدا کیږي، انسان نشي کولای موږ تاسو مثلا نوې نسل په منځ راوړو. امپورټنس او موږ تاسو د جنسي اړیکو د کموالي او د جنسي اړیکو د منځ تللو امپورټنس یا ناتواني موږ ته پیدا کیږي چې دا ټول د سیګریټ د سکلو د وجې نه دي. همدارنګه په فیمیلز کې په اوناس طبقه کې مثلا پیریډ پینز، مثلا هغه چې ماهوار مرض راځي په هغوی ته هغې وخت کې دردونه زیات وي، ورته ارلیئر مینوفاز، مخکې د 15 کلنۍ ته رسي مینوفاز ډېر په وخت راځي، یعنې نور بیا د اولاد راوړلو توان نه لري. کینسر اف سروکس، خپله د سروکس سرطان پیدا کېږي. انفرټیلیټي، ډیلی ان کنسپشنز، همدارنګه اقامت پیدا کېږي، نشي کولی مثلا د ماشوم زیږول ورته ډیره مشکله شي، اقامت پیدا شي، کنسپشنز صورت نشي. په وینه کې هم بلډ کلاټینګ، لیکیومیا پیدا کېږي، د وینې سرطانونه. لیګس او فیټس، په پښو کې ښځو ته مثلا هم مشکلات پیدا کېږي، پښې ګنګرین کېږي، د مینځ ځي باید ایسته شي، پښې باید قطع شي. پریفرل واسکولر ډیزیز پیدا کېږي ورته. همداسې امیون سیستم دفاعي د ښځو چې د هغه ویکن، هغه کمزوری کېږي. نو دا ټول د همدغه د سیګریټ څکولو ټول تاوانونه دي، هیلث افیکټس. همدارنګه د فیټل ریلیټډ ډیزیز، یعنی جنین پورې هغه ماشوم چې د مور په ګېډه کې د سیګریټ څکول هم په هغه باندې تاثیر پیدا کوي. فیټل سموکینګ سنډروم ورته موږ وایو چې کله ماشوم پیدا کېږي یو برډ ډیفیکټس به ولري، یعنی مطلب دا دی چې کله پیدا کېږي خامخا یو مرض او تکلیف به ولري. پریمچور سټیل برث، او دغه جنین چې د مور په ګېډه کې راکېدی شي دا د وخه مخه پیدا شي، او لو برث ویټ کله چې پیدا شي د وزن به ډېر کم وي. prone to sudden infant death syndrome، شاید دا ډېر د مساعد زمینه د دې مساعد چې د انسان چې کله پیدا شي دا ماشوم ډېر زر مړ شي. lowered immune capacities، همدا قسم د ماشوم چې کوم هغه مدافع سیستم د هغه کموي، ټیټوي. میکانیزم دا څنګه دا تر سره کېږي؟ نو human health is affected by different mechanisms. Most important are following: action of chemical carcinogen, action of radioactive carcinogen, effects of nicotines. دغه دې بحث نکو چې موضوع ډیره طبي راځي. how cigarette smoking damage the lung، خپل سیګریټ څنګه موږ تاسو سږي خرابوي. نو تاسو کولای شئ په دې عکس کې واضحاً تاسو وګورئ چې سږي په کوم نورمال شکل سره دي او په غیر نورمال شکل سره څنګه دي. ډېر په دې باندې بحث هم نه کوو، دې نه هم تېرېږو، ځکه چې په خپله نیکوټین مورد باندې یو څو خبرې کوو. نیکوټین is in a cigarette تقریبا 18 ملي ګرام پورې شتون لري. smoking delivered about 1 ملي ګرام to smoker، چې دا تقریبا 1 ملي ګرام سموکر ته انتقالېږي. technique of smoking can increase nicotine. time smoke is in lung. rapid puffing. nicotine can increase in brain in 7 seconds. په 2 ثانیو کې نیکوټین چې د دماغ ته رسیږي، ځکه دماغ آرامه کې نو تاسو احساس د آرامۍ کوئ چې سیګریټ څکولو سره تاسو ته نشه پیدا کېږي، چې دا ما ویلي چې په لانګ ټرم کې دا غټ بد تاثیرات لري. بیا acute nicotine exposure from insecticide spray or tobacco، nausea, vomiting, salivation, diarrhea, dizziness, mental confusion, weakness پیدا کېږي. fatal exposure 6 چې د 5 ملي ګرام موږ تاسو نیکوټین واخلو نو دا موږ تاسو د مرګ سره مرګ ته ورنږدې کوي، انسان وژونکی، انسان لپاره وژونکی اوسېږي دی.
نو ډیکریز بلډ پریشر ځکه دا د وینې جریان چې دا راکموي. ډیفیکلټي بریثینګ زموږ تاسو په تنفس کې به مشکلات پیدا شي. ایریګولر پلس زموږ تاسو ناز به غیر منظم شي. کنورژن پیدا کېږي. ریسپیریټري فیلرز زموږ تاسو تنفس سیستم مثلا د منځه ځي او ډیت انسان بالاخره مري. نو دا ټول هغه تاثیرات دي چې په نیکوټین کې شتون لري او بالاخره نیکوټین ډېر داسې یو وژونکی شی دی که په ډېره اندازه مقدار واخیستل شي انسان د مرګ تر ګواښه رسوي. اوس کوم د دې کویټینګ کې چې د دې موږ نه استفاده ونه کوو کویټینګ یعنی مطلب د دې ودرو د استفادې نه نو طبعا موږ د ډېرو یو ښه خوشحالۍ سره مخ کېدلی شو. بریکینګ د نیکوټین اډکشنز ویدرال باید موږ د دې څخه مخنیوی وشو. د دې نه باید ځان وساتو. نیکوټین ریپلیسمنټ پروډکټس د دې په ځای چې موږ نیکوټین واخلو د هغه په ځای کوم بل تولید واخلو تر یو وخته پورې چې تر څو موږ نیکوټین د پروډکټ د عادیتوب نه بیرون ووځو. لکه نیکوټین ګم دی، نیکوټین پیچ دی، نیزل سپری ده، نیکوټین انهیلر دی، زایبین دی. دا هغه څیز دی چې خپله د نیکوټینز متبادله موږ استفاده کوو تر څو تر یو وخته پورې موږ د نیکوټین د اخیستو څخه ذهنا آرام واوسېږو. همداسې سیلف کنټرول سپری تراپي ده موږ تاسو کولی شو په خپله بعضې تداوي وکړو د خپل ځان. سموکینګ از لرنډ هابټ associated with certain situation. Therapy is aimed at identifying the situation and teaching the skill necessary to resist smoking. Medication کوو، ټریټمنټ تداوي کوو، تداوي طبي کوو. دې سره موږ کولی شو مثلا نیکوټین نه ځان وساتو. همدارنګه د کویټ پلانس باید موږ تاسو داسې یو د ترک کولو د نیکوټین د نه اخیستلو یو پلان ولرو. treat yourself well، د خپل ځان تداوي مو وکړئ. drink lots of water، ډېرې اوبه وڅښئ. change your routines، روزمره ژوند کې چې کوم کارونه دي هغه تاسو تغییر کړئ. reduce stress، تشویش مو کم کړئ. deep breathing، همیشه تاسو کوشش وکړئ چې عمیق نفس واخلئ. همدارنګه regular exercise، د تمرین او د ورزش نه استفاده وکړئ. do something enjoyable every day، داسې یو کار وکړئ چې هغه نه تاسو لذت واخلئ په روزمره ژوند کې. increase non-smoking social supports and other idea may help you in the quit plan that may help you quitting of the cigarettes. benefits of quitting کې چې تاسو د سیګریټ څکول، نیکوټین اخیستل، تمباکو استفادې څخه تاسو مثلا ځان لرې وساتئ. د دې فایده به چې many disease damaged by smoking can repair themselves in the absence of smoke. هغه مرضونه چې د سیګریټ د پیداکو څخه پیدا کېږي د دې څخه کولی شو د دې د نه استعمال په کولی شو موږ کولی شو بیرته ترمیم کو. هغه مرضونه هم د منځه لاړ شي. here we are always cleared of mucus، موږ تاسو تنفس سیستم لارې به ډېرې صفا وي. circulation improves، موږ تاسو د وینې جریان به بدن ته منظم شي. sense of taste and smells are restored، هغه د ذایقې حس او د بوی حس چې موږ تاسو هغه شی هغه بیرته لاسته راوړو. 1 to 9 months after quitting smoking، coughing، sinus congestion، fatigues and shortness of breath decrease and cilia regrow in the lungs. And at the end of 10 smoke-free years, the ex-smoker can expect to live a normal lifespans. نو طبعا باید موږ تاسو له دې ټولو نه استفاده وکړو. نو ځوانانو تاسو د یو فیشن او د یو تفریح په شکل د دې تمباکو، نیکوټینز او د دې شیانو استفاده او چرس او الکول د دې څخه باید موږ تاسو استفاده ونه کړو ځکه دا زموږ ژوند د تباه کوونکي او د ژوند یو لوی دښمن دی زموږ د ژوند لپاره چې موږ ژوندي نه پرېږدي. دښمن همیشه خپل مخالف شخص ژوند کولو ته نه پرېږدي. نو په دې اساس کې تاسو هم وغواړئ چې موږ ته ژوندي پاتې شئ، نو تاسو د دې شیزونو څخه لرې پاتې شئ. الله وکړي تاسو د دې څخه یو څه زده کړه کړې وي او په ضمن کې د دې عملي کول هم زموږ تاسو مسؤلیت دی. نور انسانانو ته د مورد معلومات رسول هم زموږ تاسو مسؤلیت دی. تر بیا مو په الله سپارم، مخامخ شئ.